بسم الله الرحمن الرحیم. بیسک ټو ایڈوانس لیول پایتان کورس راځم یاسر علي او نن به وایو لیکچر نمبر سیکنډ. لیکچر نمبر سیکنډ کې مونږه نن د پایتان د کوډینګ لپاره سیټ اپ جوړو چې کوډینګ وسکه کو یعنی پریکټیکل پروګرام وسکه رن کو. نو د لپاره مختلف آی ډیز اویلیبل دي. ټولو نه بیسټ او زما خوښ چې کوم آی ډی ده نو هغه د وی اس کوډ ویجوال سټوډیو کوډ. د دې انسټالیشن څنګه د پات په څنګه سیټ کو دا به تاسو ته نن سټپ بای سټپ په دې ویډیو کې خایمه. خو ویډیو زما تر اخره پورې وګورئ او بل دا چې کوم سټپس فالو کوم نو پلیز تاسو هم هغه فالو کړئ نو تاسو ته بیا څه ایررز څه میسټیک بس تاسو نه کیږي. راځئ چې دا څنګه کیږي. ټول نه اول به زه راشم دلته کې او ډاونلوډ وکما ګوګل کې به سرچ کما پایتان ډاونلوډ. ټیک شو. دا د فرست ون به تاسو ته ښکاري د فرست ون لینک باندې ځکه کلیک کوم او دې ځکه نه به ډاونلوډ پایتان دې باندې کلیک کو دا ډاونلوډینګ به سٹارټ شي. نو دا به ډاونلوډ شي. دا صحیح ده. ډاونلوډینګ د دې روان دی. دویم نمبر به تاسو ډاونلوډ کړئ دلته به سرچ کړئ وی اس کوډ ډاونلوډ. ها وی اس کوډ ټیک ده. تاسو ته به دا ښکاري دا به ډاونلوډ کړئ. دلته د فرست لینک باندې به کلیک واخلو. دې کې به تاسو ته ښکاري دا د وینډو 11 او وینډو 10 لپاره دی. تاسو ته ښکاري دا د میک اپریټینګ سیستم لپاره دی او که تاسو پر نور یوبنټو یا نور اپریټینګ سیستم استعمالوي لینکس وغیرہ دا هغوی لپاره دی. ټیک شو. تاسو به وینډوز باندې کلیک واخلئ او دا به څه کوي ځکه نه ډایرکټ ډاونلوډ لینک په ځینې کلیک کړئ ډاونلوډینګ به ځکه نه سٹارټ شي. دویم کار دا وشو چونکه ما سره آلریډي ډاونلوډ دی نو زه به راشم دې ځای زه انسټال کما. تاسو به ښکاري د ما سره وی اس کوډ دی اول به دا انسټال کما. I accept the agreement دې باندې به کلیک کو. نیکسټ بیا نیکسټ تاسو دلته کې کریټ ا ډیسکټاپ آیکن باندې کلیک کړئ. په ډیسکټاپ باندې به آیکن هم د دې راشي. نیکسټ او انسټال دا ټایم اخلي دا به دې ته انسټال شي. دې نه علاوه موږ ډاونلوډ کو پایتان 3.1 3.1 دې باندې لیفټ کلیک زوا اخلم دا به هم انسټال کما. ټیک ده. انسټال ناو باندې به کلیک کو. کوم دا زموږ سره انسټال شو وی اس کوډ فینیش باندې به کلیک کو. دا به اوپن شي خو دا به په الحال کلوز کو. دا به کلوز کو چې پایتان انسټال شي. دې ته به ویټ وکړو. دا هم تاسو ته ښکاري سیټ اپ واز سکسسفل. دا هم انسټال شو. کلوز کړئ. دا هم کلوز کړئ. دا هم کلوز کړئ. راشه دې ځای کې به اوپن کو وی اس کوډ ویجوال سټوډیو کوډ تاسو به ښکاري. لیفټ کلیک په واخلم دا به اوپن شي. دې کې به لږ سیټینګ مونږ کوو. نو د ټولو نه اولنی کار به زه داسې وکړم چې دلته کې به راشم دې ځای کې به تاسو ته ښکاري ایکسټینشنز کې مونږ یو څو ایکسټینشن ډاونلوډ کوو. ټیک ده. زه بلته کې سرچ کما پایتان یو به دا ایکسټینشن ډاونلوډ کو پایتان. دا به تاسو ته ښکاري پایتان. دا مختلف ایکسټینشن راغلي خو فرست ون چې کوم ایکسټینشن دی تاسو دې باندې کلیک واخلئ او دې ځای کې به انسټال کو. ټیک ده. دا لږ ټایم اخلي انسټالینګ کې دی. تاسو ته به داسې یو سکیورټي الرټ راشي. تاسو به دا الاو اکسس کړئ. ټیک ده. دې باندې به کلیک کړئ دا انسټال شو مو سره. ټیک ده. تاسو به ښکاري دا پایتان دا انسټال شو. اوس پایتان انسټال تاسو دا کلوز کولی هم شئ. ځکه نه ټیک ده دا کلوز کړئ. اوس چې کله پایتان انسټال شو دلته کې به راشو چې تاسو ته به ښکاري دا ایکسپلورر دې باندې به کلیک واخلو. صحیح ده. تاسو نوی یو فولډر هم اوپن کولی شئ. فرض که ما دې باندې کلیک واغستو. صحیح ده. راځم ډیسکټاپ ته او په ډیسکټاپ کې دې ځای کې فار ایگزامپل زه دلته کې راشم یو فولډر ته. فار ایگزامپل ما دا ایډوانس ای آی دا مې سلیکټ کړو. ټیک ده. دا فولډر به اوپن شي. مطلب دا چې زه کم پروګرامونه هم دلته کې اوس لیکم نو به هلته کې ځي. ټیک ده. بس دا تاسو دې باندې کلیک واخلئ دا اوپن شو مو څه پی ډي اف. اوس موږ پروګرام ته کوم ځای نه سٹارټ کوو نو تاسو به ښکاري سٹارټ. دلته کې به راشو نیو فایل ته. خو د نیو فایل د اوپن کولو نه مخکې بل یو ایکسټینشن دی هغه ډاونلوډ کوو. دلته به راشو ایکسټینشنز ته او دې ځای کې به ولیکو کوډ رنر. چې کله کوډ ولیکو او هغه بیا څه کوو رن کوو نو دا به زه ولیکم کوډ رنر. تاسو ته به ښکاري
انسټال. ګورئ په دې کې دا کار چې موږ په څه کوډ نه رن کولی شو، کم کوډز نو سی، سی پلس پلس، جاوا، جاوا سکرپټ، پی ایچ پی، پایتان، هر قسم لینګویج موږ دې کې لیکلی شو په څه شیز کې، په دې وی اس کوډ کې، ویژوال سټوډیو کوډ کې. ټیک ده، نو ډېر ایزي دی، سمپل دی، په دې کې موږ هر څه لیکلی شو. دا انسټال شو. اوس پر راشول تاسو ته ښکاري دلته کې ایکسپلورر، په دې باندې به کلیک واخلو او دې ځای کې به تاسو ته ښکاري نیو فایل به دې ځای کې کلیک واخلو او یو نیم به ورکړو. فرض کا زه نیم ورکوم چې demo1.py به لازم ورکوو ایکسټنشن، خاصه چې پایتان کوډ لیکو. که تاسو سی پلس پلس لیکئ تاسو به ورسره ډاټ سی پی پی ورکوئ، که پی ایچ پی لیکئ پی ایچ پی به ورکوئ، چې کوم کوډ لیکئ تاسو به د هغې ایکسټنشن ورکوئ. زه پایتان لیکم، د پایتان ایکسټنشن شو، تاسو ته به ښکار دی دګین کې. ټیک ده، اوس دلته کې که تاسو وګورئ موږ خپل کوډ سټارټ کولی شو. فرض که زه لیکم چې پرنټ، په پرنټ کې فرض که زه لیکم چې this is my first program. ښه، زه راځم دا رن کوم، نو د ایگزیکیوشن لپاره به څنګه چل وکړو، چونکې موږ آلریډي یو ایکسټنشن ډاونلوډ کړو کوډ رنر په نیم باندې و. تاسو ته به ښکاري هغه د ذهن کې دی راغی. دلته به رن پایتان فایل باندې زه کلیک واخلم، دی به رن شي او موږ ته ریزلټ میلاو شو چې this is my first program. نو ډېر سمپل طریقه کار و، ډېر سمپل سیټ اپ دی او تاسو ته دا ریکمند کوم چې تاسو خامخا ویژوال سټوډیو کوډ انسټال کړئ، د دې سیټ اپ د دې پات هر څه برابر کړئ، سیم ټو سیم څنګه کار چې ما وکړو، کوم سټپس چې ما فالو کړو دا شانتې سټپس تاسو هم فالو کړئ، نو تاسو وی اس کوډ دا به هم ډاونلوډ شي او دا به هم موږ په دې کې پروګرام لیکلی شو. نو نن پورې همدومره کافي ده. انشاءالله سبا نه به باقاعده د پایتان کلاس سټارټ اخلو، پریکټیکل کار ان تیوریټیکل باندې به انشاءالله سبا نه شروع کوو. نن پورې همدومره کافي ده. که چاته هم په انسټالیشن کې یا په سیټ اپ کې څه مسله وي نو اوپنلی کمنټ سیکشن کې کمنټ کولی شئ او په واتس اپ باندې میسج هم کولی شئ.